الله رحمان رحیمی زتمند لودونکو سلامونه او وخت مو په خیر د ژوندون دی او تاسو خبري ټولګه ګوري خبري ټولګه د څو مهمو خبرونو پر سر ټکو پیلو امریکا او متحدهانې منځنۍ اسیا ته درتلوب حادثه کې دي د روسیې بهرنیو چارو وزیر سرګلارو فایي امریکا او متحدهانې غړي د افغانستان تازه او نزدک ثبات په بهیر کې لاس واخلې دا به پخپل باندې د متحده ایالاتو د فاره د ترهګري یو منبي وګړي به وسچون جوړت ایران او پاکستان د افغان کډوالو پر وړاندې د ټولو نړیوالو اصولو خلاف عمل کوي تتون کې د افغان کډوالو پر وړاندې د ایران او پاکستان پر سیاستونو نیوکه کوي او وايي چې د باړه هیبدنه د کډوالي د ټولو نړیوالو اصول خلاف عمل کوي افغان کډوالو پر وړاندې هغه زمونه زور زیاتای او خلاف د ټولو نړیوالو اصول کارومار نه سره څنګه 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 نه آیا چې افرو مونږ د پروتوکول نه سوځي تم تر او لامل د کوباشو نه ساتل تم کالیا مشهد د وخت خلاف د ټولو نړیوالو ایران او پاکستان کې نړی والدی د افغانانستان په کورنۍ چالو کې د لاس بہنې هڅې نه کوي کال پهان وایي نړی دی د هبادونو خپلوا کوي ترنوي وکړي د افغانانستان په کورنۍ چالو کې د لاس بہنې ډاده وکړي او بهرنیو د ټولګډونو نه تعریف خپل ایجنټان زې پر ځای کول دي نو خصوصا د منطقي او چدوو استراتیجی او ددوې اهداف لپاره کارو کې اوس هم بشپړ خبرونه د روسی بهرنه یو چارو وزیر سرګلارو فایي امریکا او متحدانې پدې حادثه کې د افغانان په تازه صحبات کې لاسوهنه وکړي او الحمدلاره غوړې د منځنوي اسيا په وډونو کې خپل پاولدي حضور ته پلمه ولټوي لاروف د منځنوي اسيا په وډونو د امنیت په اړه د منځست په دواینې ورځو لغوند کې د خبرو پر مهال د امریکا, دا امریکا دا او د امریکا د متحدینو بریدیګر فعالیتونه د یورو ايشا نیمه وچی د امنیت لپاره غوښت یاد کړ او خبردارۍ ورکړې چې د غختمون د دغې نیمه وچی د تجزیه ګوارځياته وی په ورته لړکې بیادا چار بشنوونکي د سرګلار او فرګندونکو ته پېښارې سره وايي چې امریکا باید د افغانستان په ګډون د اسيایي هیوادونو په کورني چارو کې د مداخلې څخه لاس واخلي د روسي د بهرنوي اوچار وزير سرګي لاوروف د منځني اسيا هيوادونو د امنيت پاړه د منسک په دويم من نړيواله غونډه کې د خبرو پر مهال ویلي چې امریکا او غرب غوړي د افغانان په نازک سوباط کې لاس واهنه وکړي او په خبر راي د منځني اسيا په هيوادونو کې د خپل پوجي حضور لپاره پالمي ولټوي سرګي لاوروف خبرداري ورکړې چې دغه اقدامات د اسيا د لوی وچي د تجزیه غوښته وي د روسي د بهرنوي اوچار وزير سرګي لاوروف وای لوکاشنکو کوم چې نن اوچن... ډېر امریکه او شریکانی غواړي د افغانان د نازک ثبات په بهیر کلاصونه وکړي د منځنۍ اسیا په هیوزونو کې د خپل فوزی حضور لپاره پالمیلټوي د امریکا او د امریکا متحده ایالاتو بریټګر فعالیتونه د یورو ایشیا نیموچې د امنیت لپاره غوښته دغه اقدامات د دغې نیموچې د تځیق غوښتیا توي د سی اس سی چارو کار په هن وای چې د امریکا په ګډون غرب باید نور د افغانان او منځنۍ اسیا هیوادونو په کورنۍ وچارو کې د دا لاسوهنې ډډه وکړي هغه وای چې د افغانان په ګډون د آسیایی هیوادونو امنیت نارامه شي دا چارې کول شي چې نړیوال امنیت ته خطر جوړ کړي د شېستاند چې د منځنۍ اسیا او د افغانستان په شمول باندې جن خطیج اسیا د هیوادونو په کورنۍ وچاره کې لاسوهنه وکړي ځکه دا سيمه دا ونسان په شمول باندې دی د تر لریحتیزه پرې د خلیجې وځونو پرې دیپلوم او د وسل د اټ څلور مو همونه تایګنل کیږي کچیر داسمه نا ناقرر کیږي معلومه خبر ده چې منځنۍ اسیا ته دبونستان پښمول باندې په دېsene کې د خلخ زرواديونو پوري ترابي او عربي او هیوادونو پوري ستونزې ایجاد کیو نن هم نپدني کیږي ځاتې دو بپخپل باندې د متحده ایالاتو د فقره د ترهګري یا منبي وګړي بګښتونه جوړت سياسي چارو کار په هان وای د آسیای هیوادونو او ټولنې چې پاسیا کې د امنیت او ټیکا او پلتک کی دي وختونه کوي چې د ملګرو تونو سره په همغږۍ د یادې سیمه د امنیت لپاره کار وکړي د پاکستان په شمول باندې داسې مچهنده افغانستان د تر دې خاته تر سعودي پورې او تر ترکی پورې په دې سیمه کې د نړۍ غرش او نفوس په وزینو نفوس او امنیتي نفوس ځکه کې تاسو اچي د دې مخه وونی و شي په دې کې د منځه روند او بیا فرض مثال د نورو هغه ټولونو چاغې په دیسیمه کې غوړې چانه تامینو غوښتي او سنځمنه ولانځمنو غوښتي د تر هغهري د فاردي مبارزه کولو غوښتي د دې پربټ فګړ باندې د ملګر ملتونونو د عامه شورا په شونوبله بعد اقدام وکړي د افغانانستان په ګډون اسیا کې د امریکا په اوزي حضور د پلمو لټولو او د افغانانستان په صوبات کې د لاسوهانی پاړه سرګل اوروف د دا سرګنداوني داسې محل کې ویچي لدی وډان دې هم د اسلامي امارت چارواکو د امریکا په ګډون د غربي وادونو پر سیاست د افغانانستان پر وړاندې نیوکه کړې وي ایران او پاکستان د افغان کاروالو پر وړاندې د ټولو نړیوالو اصول خلاف عمل کوي کتونکې د افغان کاروالو پر وړاندې د ایران او پاکستان پر سیاستونو نیوکه کوي او ايجه د وړه هیوادونو د کاروالي د ټولو نړیوالو اصول خلاف عمل کوي دا ورځ د چاړو شړون کې په دې باور دي چې اسلام آباد او تهران د خپل مخ وترلاسه کولو لپاره هڅه کوي چې پر افغان کاروالو فشارونه لا زیات کړي ترڅو افغان حکومت د دوی غښتونو ته اوګټي ټکړي دا سرګندمو په داسې محل راپورته کیږي چې پورس د یو کې د ایران او پاکستان هیوادونو کې لا افغان کډوالو سره د ناوړه چلند په اړه رپورټ ورکړل شوی کډوالي <سؤال> هغه ستونزه چې د غنو هیوادونو وګړي ورسره مخ دي خو لا افغان کډوالو سره په گاوند ایران او پاکستان کې وخت نا وخت غیر انساني چلند ترسره کوي په همدې تړاو کتون کې د افغان تړوالو پر وړاندې د تہران او اسلام آباد پر روانو سیاستونو نیوکه کوي او واي چې دواړه هیوادونه په دغه برخه کې ټول اصول ترخه وړاندې کړی دي د دوی باور دی افغانستان دوا گاونډي هیوادونه ایران او پاکستان د افغان کډوالو پر وړاندې غیر انساني چلن تر سره کوي چې پر وایناي د کډوالۍ اړوند ټول نړیوال اصول یې مات کړی دي د غراز دوی زیاتوي چې تهران او اسلام اباد د خپل مخه تر لاسکې دوله لپاره هڅه کوي چې پر افغان کډوالو فشار راوړي در سولې د اړخه کابل د دوه غوختونو ته اوګه ټیټکړي دا ورن کډول په وړاندې هغه ظلمونو او زور زیاتای او خلاف د ټول نړیوال اصول کاروونکي نه سي اوپنځو سم دی بیا نه یا تریتی اپرومو دغه پروتوکول نه سواطش پټم کال او اعلانې د کوبا شېر نصاب ته ستریتم کال یې منشدو نړیواله من تخلاف د ټولا کرنې ایران او پاکستان کې نس په دې په ثران نور هوادونه نه کوي نو ري هوادونه خو سن روپاي هوادونه په وخت سیافغان کډوال پخپل یو خلاف قانون کارو کې یا جرمونه تاسو راکيم یا داسې کارونه سره وکړي چې نازمه عامه تا یا ټولنيز څنګه ته خطرپی هیګي نو چا واکه مجبور دي سره قانون چلن وکيم اته تر دې کچې پورې چې د پ택 خپل یوته دی پور کې چې ډیر خطر دیږي کولې امنا ته د دټر څنګه زینه نور بیا وایي چې د تیرو 3 کلونو راهي په ایران او پاکستان کې د افغان کډوالو پر وړاندې ناوړه چلن تر سرکېږي او زیاتوي چې په دغه موده کې ګڼ شمیر افغانان په یادو هيوادونو کې لستونزو سره مخ دي دوې پر ایران او پاکستان د نیوکه په توګه وایي چې اوس مهال د یادو هوادونو په بندخونو کې زیات شمیر بې ګناه افغانان باندې اندي چې د افغان لوري څخه د خوشې کې دوه غښتنه اهم کوي لتی رتري وکړ نورې سي د افغان کډوالو وضعیت په پاکستان او ایران کې خورا ډیر زیات د اندې کې وایي دا بې پردغه وایي افغان کډوال په ایران کې دی پولیس لوري زاورو لګيګي کی شکنجا کیګي جيلولو ته چول کی او حتی او حتی و جلګي او هیڅو کې دی پختنی نسټه د باټ هم هیرانه کړچې حراميار ځین یفغانان ی ایران دی حکومت لوري حتی اډامې دی د ټولو ته پا پام سره کابل بیا هم ور پور له اسلام اباد او تهران سره غوښتنه کړي چې د افغان کډوالو سره په خپل چلن کې بدلون راولي نړې دې د هیودونو خپل واقعي ترناوي وکړ د افغانستان په کورني چارو کې د دلس پهنه ډاده وکړي د نظرخواندان وی یو شمره هیودونو د خپل سياسي و استخباراتي ګټو خندیساتلو په مخه په افغانستان کې د ټولګټونو حکومت غوښتنې کوي چې په خبره یې په افغانستان کې د تیر پ تیر ټولګټونو حکومتونو آزمینه ورکړي چې بې پایلې و کتون کې ټینګار کوي چې ستونزې به په هر نظام کې وي خوتاوار په تیریدو سره د حل وردی په تیردو له سيزو کې افغانستان کې ټولګډونه حکومت او ترڅنګ په پراخه کچه د کتون کو نیوکه د نظر خواندان وای په افغانستان کې د ټولګډونه حکومت نسخې تکراری دي او زیاتوی چې یو شمیر هیوادونه په دې هیات کې د خپلو سیاسي او استخباراتي ګټو خوندې ساتلو په موخه په افغانستان کې د ټول شموله حکومت غوښتنه کوي دې سياتوي چې ټولګډون حکومت په تېر کې تکرر شوی چې پایلې نه دی ور کړې کاتون کې نیوکه کوي چې نړیوال هیوا دونه دی د افغانستان خپل واقعیت احترام کایل شي او په دې خاورې کې د دا لاسوهنې ډډه وکړي ا دې بهرنه یو د ټولګډون نه تعریف خپل ایجنټان زې پر ځای کول دي نوخصو سند منطقي او چې د دوی دو ستراتیژي او د دو دوی هدف لپاره کارو کې خو د ټول کګډونه تعریف بیا د افغانانو جملې نه تخصص باید په پا پام پا کې ونولشي او جمنتيیا باید په پا پام پا کې ونولشي د افغانانو تعریف نو د نړیوالو یا د بهرنیو تعریف لپاره هیڅ افغان نه غاډګ دي ځکه چې دا نسخه از میل شوی ده په افغانستان کې دغره از د نظر خواندان تیر شل کلن جمهوریت ته پا پام سره وایي چې هر ډول ټول شموله حکومت د افغان ولسمو په درد دوا نه وو او یوازې د نړی او سیمه هیوادونو سیاسي او استخباراتي ګټې پکې خوندې وي دوی زیاتوی چې د اسلامي امارت او سنۍ نظام ټول شمولاته کاتون کې ټینګار کوي چې ستونزې په هر نظام کې وي خو دا وخت په تیري دوسر د حل وړوي دوی د اسلامي امارت نه غوښتنه کوي چې ځوان پختہ دی په دولتي اډانه کې ځای ورکړي ترڅو د ځوانو قدرونو د کډوالي مخاوني ولشي ټول شموله حکومت د جمهوریت هم و چې په خپله د ډاډه وړې شو نړي په پاکستان کې افغانستان غوړي چې دلته په فساد کې ښکېل وي دلته بغیر کښنه کړنه کوي دلته کومندان هم وی والی هم وی رئیس جمهور هم وی د هر څه صلاحيت د درې وی په افغانستان کې اوس د حکومت نه چلېږي اوس یو امارات راغلی چې هغه اسلامي امارات دی او د اسلامي امارات تر چتر لاندې بارڅو ژوند کوي د اسلامي امارات لمسولین هم زمينهستي ژوند وغوښتنې کوم چې پېداراته کې بااستعداد او ور کسان ته هم ځای ورکړي ترڅو د نړۍ خپل بندشي دا په داسې حال کې چې ششمیر هیوا دونه په افغانستان کې د ټولګډونه حکومت وغوښتنې کوي چې د دوی په هیواکه په پا پرخه کچو کومه د حکومتي ادارې څخه به برخي دي او په حکومت کې ورته هېڅ ډول امتیازات تم ورکول کېږي دولستون غختونو ته پاملرانه د غره دولتداري لامل ګرځېدې نظر خوندان د ولستون د مشروع غختونو په منلو ټینګار کوي او وایي چې اسلامي امارات په دی په یاد برخې ته زیاتہ پاملرانه وکړي د اوراس کتون کې وایي چې د اسلامي امارات ترمنځ اختلافات شته نه لري خو پر وړاندې یې اوس مې راستخباراتي کړي تبلیغات کوي تر ټول د لارې دوه خپل موخه ته ځانور اسوي دغه را دولتداري لپاره په کار د چي د ولسونو مشروع غختونو ته وخت ورکړل شي کتونکې د اسلامي امارت د یو شمیر مشرانو هاغه وایناوه ته په اشاري سره وایي چې ګواکې د اسلامي امارت ترمنځ اختلاف شتون لري وردا نظر اختلاف شته دوی وای د هیواد درغونې لپاره د نظر اختلاف د ولسونو دراټولیدو لامل ګرځي چې په خبرې مسولین د افغان ولسونو مشروع غختونه ته وخت ورکړي چې په خبرې د دوی غختونه ته وخت ورکول د غوړه دا دولتداري لامل ګرځې د هیواد کې راغونه پر مخته ګرځمن ستګي چې ترڅنګ د کډوالۍ مخ اهم ورسرنې ولکېږي د افغانستان د ولس واینه او د نړۍ د غشتنې واینه په امندغه واینا کې اما ولید او زوی ولایسم کچری د طالبانو تصمیم نوین کی په دغه ټکو ته چې کوم ټکی چې اباستانهږي دوی ته وړاندیز ورخړای چې دغه تفارقی یا د نیفاق لادرسه نه دی دغه خپل دولتداری او دغه دولت ځمامدار او دغه سیاستمدار دنده د چې خو وړاندیزونه د دولت د دایمي کولو او د نظام د پایخ پا لپاره دغه سیاست کولو پر سیمه کې اونړی کې و وړاندې زونه ورکي د هر افغان د هر مسلمان د هر صادق وطن د بچای دنده ده 포 ورته وخت کې بیا د نظر خوندان د اسلامي امارت د مشرانو نظر اختلافات, پا پا اختلافات او په پام سره وایي چې یو شمېر استخباراتي کړي هڅه کوي چې د اسلامي امارت ترمنځ اختلافات او تلمون وهي او غوړي چې په دې ډول د دا افغانو لسونو اذهان مخشوش کړي دوی وایي یاد استخباراتي سازمانونه د اسلامي امارت پر وړاندې مطبوعاتي او تبلیغاتي جګړې ته مخکړي ده تر څو خپل سياسي او استخباراتي ګټي خوندې وساتي بعد از که در سه سال گذشته فشارهای محتمل شده اقتصادی سیاسی بر افغانستان به او اندازه ای که میخواستند موثریت پیدا نکرده حال جنگ روانی و مطبوعاتی را مطرح بحث ساختند و از این تاریخ میخواهند در بدنه حکومتداری در افغانستان انکسار را ایجاد بکنند و از طرف ایجاد فاصله فیهم ملت و حاکمیت مطرح بحث باشه که گویا فی مابین مقامات حکومتی سلسله مراتب و اطاعت پذیری مطرح بحث نیست ی موضوعات عام هست تمام کشورها در میادین جنگ مطبوعاتی و میدانی طرح برنامه‌های اشاره دار و د دې راستا جمع از افغان‌هایی که بیران افغانستان هست وا هم سهم فعال گرفتند دا په داسه حال کې چې د اسلامي امارت د بهرنۍ او چارو وزارت سیاسي مرستيال شیر محمد عباس تانغزي په یو غونډه کې ویلي وو چې د اسلامي امارت د مشرانو ترمنځ هیڅ ډول اختلافات شتون نلري خو پر وینا د هواد پرمختګ لپاره د نظر اختلاف شته ناړيوال مرستندوی سازمانونه د بشري مرستو ته سياسي رنګ نه ورکوي بي خو سره د چمتوالي ملي اداري چارو کې وايي چې په افغانستان کې په پا خارخکې افغانستان بشري مرستو ترتي علي لري او غښتنه کوي چې ناړيوال مرستندوی بنسټونه د پدغه برخه کې له توپیري چلند څخه ډاډه وکړي او د لاړې دي له سياسات سره نه غوټا کوي مسؤلين ټینګار کوي چې ناړيوال مرستندوی سازمانونه دي بي خو سره د چمتوالي اداري لاسني وای وکړي مسؤولین زیاتویچ د قلیمي بدلون له عمل افغانان خورا زیات اخزم من شوی چې په پراخه کچناريوالو مرستو ته 8٪ په افغانستان کې بې وظله بې بی کاري کډوالي خورا زیات افغانان سپل دي او په پراخه کچمرستو ته 8٪ په همدي موخه د پیخو سره د چمتوال ملي اداري چارواکي غوښتنه کوي چې په افغانستان کې د بې وظلو لاسنوي په برخه کې د یادي اداري بشپړ ملاتړ وشي مولا جانان سایق وای چې یادې درا کوم سیاسي بنسټ نه ده چې په خبرې نړۍوال دی پی خو سره د چمتوالي ملي ادارې لاس نیوي وکړي سایق په نړۍوالو مستندوي سازمانونو نیوکه وکړه چې تر ډیره په افغانستان کې بشري مرسته له سیاست سره غوټه کوي نو تاسو ته خو محترم معلوماتو چې په افغانستان کې اکثریت خلک د اکثریت خلکو ژوند د صداثیرو سرويختو کولو کې له تکلیفونو سره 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 مشکلاتو سره سره بیا په دغه وځ د اقلیم د بدلون لمخ لواجی لمونپی اثرات او څخه زیات تر هوادوال بیا منتظر سوی دي نو په زیات کچ هوادوال او مرستو ته ضرورت لري او لیس اقتصادي ستونزو سره مخاله نړيوالو مؤسساتو او خیریره بنسټونو او خيرو هواديو او خيرو هوادوال خير له ټول څنګ د غشتنه د سیراتو کې زميکي که احیانا زمیداس سخت څلکه تیر زمي نو د افغانانو حال به ډېرې مشکلاتو سره سره چې لټول څمځه دي غشتنه د کثیر پدی راتن کې زمي کې له هوادوالو سره کومک وکي ورزنه ونندوي بي جانان سایک زیاتوي چې تیر او چلو لسیزو جګړو زپل کېدو سره سره پدی ورسته یو چې افغانان اقليمي بدلون هم په پراخه کچه زپل دي چې تر ډیره پوري نړيوالو بشري مرستو ته اړتیا لري لړ ټول هوښ از منونو څه خوند د جدي غشته نه دي د ازمور د یو داسه اداره د حوادثو اداره سیده په سیاست فريتلاونه لري او نه د سياسي نه سياسي اداره د دفاع او داخله وزارت نه دي د حوادثو یو نړیواله ملي اداره نوکردي سره کوشش کومک کوي او د حواددغه حوادوال یا د سیده نړیوالو په جم کې دغه حوادوال مسلمانانو مننه هم له غو سره جم سي نوکر دو غو سره کومک کوي دا به سيوار تبيزه دا به ټول سره مکمل همکاري و دي سایکل ټولو افغان سوداګرو پنګوالو او خیرخواخه هیوادوالو څخغه وختنه وکړه چې پر روان جمی کې د بیوزلو هیوادوالو لاسنی وای وکړي ل ټول هغه موسسات او یا هغه خیرو خیرو هوادوالو یا هغه خیریه بن 6595 خامدا جدي غشتنه ده سيपरेटي کزومي ککازم سقفي سيلاحي هوادوالو سره کومک کوي او زموږ د هوادوالو مشکلات په غاده سره حل کوسي د دغه هوادوالو راتلونکو یوه اندازہ راښانه ده په داسې حال کې د چپیخو سره د چمتوالي ملي اداري رئیس په یو غونډه کې ویل و چې په افغانستان کې په سلونکو په پنځو سلنه خلک بشري مرستو ته اړتیا لري د پاکستان بهرنیي چارو وزارت وایند د ممتاز زهره بلوچ په اسلام اباد له هیڅ طرحګری ډلې سره چې د پاکستان د وسدیدونکو او امنيتي جواکنو د واجبو مسؤلوي د خبرو لېوالتيانه لري زهره بلوچ د سرګندونې پاکستان کې د اسلامي امارات د سفیر سردار احمد شکیب د وروستي خبرو پڑھه پوښتنه ته په جواب کې کړې دي سردار احمد شکیب تر دیوراند دی ویلی وو چې د ټي ټي پ موضوع خبرو اترو تارتیا لري د پاکستان بهرنیي چارو وزارت وایندې د ایران په پوله کې پر افغان دوالو د بریټ پردنس نه دی ویلي د صنعت او سوداګری وزارت سرپرست نو ورودین عزیزی افغانانکه د روسي لا سفیر دیمیتری جیرونوف سره د دباړو هیوادنو ترمنځ د اقتصادي اړیکو پرختیاپ مخه د ګډه کاري ډلې پر جوړولو خبري کړې دي د صنعت او سوداګری وزارت پیو خبرپاڼه کې ویل دي د واړو خو د افغان روس سوداګری زغونډي تر سره کولو د شمال سویل نړیوال ترانزيتي د اهلیز د افغانستان د ګټه خستن لپار د چمتوالي د دباړو هیوادنو لپار د ګټو ورو پروژو پلان راچولو په افغانستان کې د قانونو کارنې او باورنژي او صنعت په برخه کې د پنګونې زمينو پړه خبرې کړي دي د اسعارو بي یو امریکاي ډالر په شپږ طافغانه پینځنوي پوله یو پاونډ شپږتیافغانه پینځنوي پوله یو یورو ۲ او یاباني څلوروي پوله یاو دې ماراتو در هم اطلس افغاني درويش ټوله د سعودي او ريال او ولس اپاني درياتیا ټوله زر پاکستاني کلداري 220 افغاني زر ايراني تومان ياو افغاني اويويش ټوله زر هندي کلداري او 76 افغاني د هوا حالات صوابدا بابل کې اسمان المرد د توډوخل وړه درجه 23 ټيټه 15 جلال آباد اسمان المرد د توډوخل <سؤال> وړه درجه 23 ټيټه 12 مزار شریف اسمان المرد د توډوخل وړه درجه 30 ټيټه 11 کندهار اسمان المرد د توډوخل وړه درجه 25 ټيټه 11 حرات اسمان المرد د توډوخل وړه درجه 22 ټيټه 13 پېښور اسمان المرد د توډوخل وړه درجه 29 ټيټه 10 دا زموږ د دې هټه ځوړستي او مهم خبرونه علی ملکات خامو مننه کوم